فکرونه زغلوم خو را پشاشي او ودرېږي، فکرونه زغلوم خو را پشاشي او ودرېږي، لفظونه لټوم خو لکه ستا نه میلاویږي. خویونه لاسانی لري اخلاقو کې اوچت یې، هر چاته په عزت ګوري نو خپله په عزت یې، نفرت در پکې نشته خو بس مینه محبت یې، د هر چا زړه کې ځای یې هر سړی در نظارېږي، لفظونه لټوم خو لکه ستا نه میلاویږي. قدرت درله درکړی د خبرو بیل انداز دی، بیان د پاک د هر قسم دروغ او د مجاز دی، تل وای سپین سپین اثری د درون आवाज دی، لورای په تندي کې خنداګانې د پړقېږي، لفظونه لټوم خو لکه ستا نه میلاویږي. پښتو ادب د ځان دی او جذبې د ځوانې ځوانې، ورځې پکې د مخې د هر څومره راځي ګرانې، مولا د حوصلې لره په دغه رنګ ودانې، سپرلی چې په کومه ځي خوشبو درنه خورېږي، لفظونه لټوم خو لکه ستا نه میلاویږي. پښتو د ټینګه کړي د پښتون دی د زړه سر دی، جذبې بیدارول د خپل روزګار دی، خپل هنر دی، مقام دی په پښتو ادب کې ځان له معتبر دی، خدمات په د پښتو دی د خوشحال په شان یادیږي، لفظونه لټوم خو لکه ستا نه میلاویږي. هر بن کې د وسط ته ستا هر نظم کې دنیا ده، غزل کې د ژوندون د شاعرۍ کې د ښکلا ده، دا ستا د دردېدلي ژوند قصه پکې رښتیا ده، د دار نشوې راتېر رڼا د علم د خورېږي، لفظونه لټوم خو لکه ستا نه میلاویږي. رڼا د خوره د ملکنډ د سر افتاب یې، په هر لور حرکت یې حرکت یې چې سیماب یې، یو پاڼه د تاریخ نه یې بابونه یې کتاب یې، نواب د په پرواز کو د علم راپورته کیږي، لفظونه لټوم خو لکه ستا نه میلاویږي. فکرونه زغلوم خو را پشاشي او ودرېږي، لفظونه لټوم خو لکه ستا نه میلاویږي.